اولنی سوال یورور کړی چې آیا یو رکعت ویتر کول جایز دی او کنه. الجواب دا مسله موږ په بعضو درسونو کې په تفصیل سره ذکر کړی ده، لکه شرح د مشکات او بلوغ المرام درسونه او نور ځایونو کې موږ دا مسله ښه تفصیل سره بیان کړی ده، خو دا مقام د هغه اوږد تفصیل نه دی. جواب د دې مسلې دا دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې په رڼا کې او د هغه د حدیثو په رڼا کې یو رکعت ویتر کول بالکل جایز دی او ثابت دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم کړی دی. اوس که څوک خپل کتاب خپل مذهب خپل ملا یادی، هغه جدا مسله ده. موږ دته مسله بیانوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د هغه په مذهب کې او د هغه په طریقه کې داشتی، او دا د جمهور العلماء و مذهب دی. جمهور العلماء یعنی اکثر علماء داوی، لکه امام مالک رحمه الله مذهب داده، امام شافعی داده، امام احمد بن حنبل داده، او د سلف صالحین یو لوی جماعت هغه داوی چې یو رکعت باندې ویتر کیږي. دلایل په دې باندې ډېر زیات دي، خو یو څو ترې واوره. یو دلیل په دې باندې د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی چې یو سړی راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو عن صلات اللیل، د شپې د منځه په باره کې، چې دا به په څه طریقه کومه. نو پیغمبر ورته جواب ورکړو وی صلات اللیل مثنا مثنا، د شپې مونځ به دوه دوه رکاته کې. فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة. نبيجي سوكتا سوكي ويريكي تيار سهر برا مندروكي جنو يو ركعة تيوكي توتر له ما قد صلى نطول منزي ويترشو. ورديسكي خسفا ويلي صلى ركعة واحدة وبكي يو ركعة. عبد الله بن عمر رضي الله عنه من بل روايتهم ثابت ابو سي مسلم كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي الوتر ركعه من اخر الليل. وتر د شپې په اخرنی برخه کې غيور رکعت ته وي. د عائشه رضي الله عنها روایت ابو سي مسلم کشتي وي چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم با د مسوتن د منځنه چې وکړه فارغه شو د سحر پورې به په دې منځ کې یولس رکعته مونځ کوو. په څه طریقه به یې کوو؟ یسلم من کل رکعتین، یسلم بین کل رکعتین، د هر دو رکعتو منځ کې به سلام ګرځو، لس رکعته به داسې وکړو. ویوتر بواحده، او یو رکعت به ویتر وکړو. دا د پیغمبر طریقه ده. دغه شان د ابو ایوب رضی الله عنه معروف حدیث دی، امام ابو داود امام نسائی امام ابن ماجه ټول راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فمن احب ان یوتر بخمس فلیفعل، څوک چې پنځه رکعته ویتر کول واړی ودی کی. ومن احب ان یوتر بثلاث فلیفعل، څوک درې رکعته کوي ودی کی. ومن احب ان یوتر بواحده فلیفعل، او که څوک په یو رکعت باندې ویتر کول واړی نو ودی کی. اجازه ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف نه، خو دا خبره وسره یاده کوي. لکه بازو د دریو رکاتو د ویتر د طریقه خو جو عامه زمون خلکو را نیولی ده، په دغه مرګ دی او په دغه ژوند دی، ځکه چې وی د نورې طریقې مذهب کې نشتی. نو دیسې به تم نه کوي چې د یو رکات ویتر را ونیسي. بعض د یو رکات ویتر صرف په دې نیت نه کوي چې دا د پیغمبر طریقه دی، د هغه نه ثابت دی. اسانتیا د پاره د قیو رکعت را ونیسي، او نه جوړ د ثابت دي. موږ منو ثابت دي، خو د پیغمبر نه خو دریم ثابت دي، د پیغمبر نه خو پنځم ثابت دي، د هغه نه خو اووه رکعت ویتر هم ثابت دي، د هغه نه خو نه هم ثابت دي. تا څنګه یو طریقه را ټینګه کړې؟ نو ویتر یو رکعت کول څه حرج نه لري، خو دینه به همیشه طریقه نه وي، همیشه دغه طریقه دی. بس
کله دا کله دا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ټولو طریقو باندې عمل راشي او دا شرف او دا عزت الله هغه چا ته نصیب کوي چې څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري او څوک چې دی تقلیدونو مقلیدونو کې پروت وي او جی زمون مذهب جدا دی او د عربو جدا دی او زمون مولا جدا دی او د هغوی جدا دی زمون کتاب جدا دی د هغوی کتاب جدا دی نو دې غریبانانو ته د انسان په زړه وسوځي دوی ته الله دا موقع نه ده نصیب کړی چې دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقو عمل وکړي ځکه چې هلته په حدیثونو تقسیم شوي دي مقصدی خبره او خلاصه دا شوه چې یو رکعت وتر د پیغمبر نه ثابت والله اعلم.